و دا زما دا چیلنج واورا ته چې دې کنه په دغه ریاض کې په دغه ریاض کې د ویزټ په ویزه باندې بزه درشم د ویزټ په ویزه دغه ځای کې د دغه خلکو نه د دغه حکومت نه با تلی کل را والی غلی کل به ماته وخه او د دغه ځای کې زموار کس به راوړي او زه درځم په دغه ریاض کې په عربی کې به زستا سره مناظره کوم د سعودیانو د مخه او ما ته د عربی کتاب ته پیش کې زه هم پیش کوم دیسی کتاب به ته ماته وی چې عبارت وی چې زبر زیر پیش وته نه په دې کتاب باندې به زستا سره مناظره کوم او کوي دغه ته نه کته حلالي پیدا د مور نه نو چې کله سواد تراشي نو په دلته کې به زما سره رابطه وکړي او زه د اوسکۍ یم محمد زمان می نوم دی او د شیر زوی یم او په دې ځای کې ما سره په دلته کې چې دی نو زما سره به رابطه وکړي وګوره داسې مناظرې زه نه کوم که خبره صفا شوه جو صحیح ده که نه وه نو یا به ستا نه پوزه کټ کوم یا به زما نه پوزه کټ کې او که دغه مو نه شو نو دوه ځای اور به بلو یو ځای اور ته به ته نه ننوځي بل ځای ته به زه نه ننوځم ځکه ستاسې نه ننوځم چې ته خارجي ته د جهنم سپې سپې ځکه ستاسې یو ځای اور ته نه ننوځم په اخر کې به اور ته نه ننوځو اور ته پرېږدم دې نه او نور چې دی زما هغه صبر مبر تا ته ختم تا استا نور درسره صبر مبر نشته بس تا ته هم نشته او ستا نور څومره ملګري دي هغوی ته هم نشته دی او باقي که دیوبندیان دي که پنجپیریان دي او که بریلیان دي دا درې واړه په خپل منځ کې چې دی دارونه دي او موږ به د یو بل سره اوږه ښکته کوو په ما پسې دا قسم قسم د پوښتنې چې خلک کوي دي هغې ټولو ته زه دا وایم او زما د پیغام چې څومره نشر کولی شي نشرې کوي که د ویډیو په شکل کې او که د اډیو په شکل کې د مال چې د چیلنجونه را کوي او په ما پسې چې دا قسم قسم دروغ او پروپاګنډې جوړوي دې ټولو ته زه دا وایم وتعز من تشاء وتذل من تشاء عزت ورکول د الله په لاس کې دی ذلت د الله په لاس کې دی زما د دې قصو نه قلار شي چېرته دې عوام ته قرآن او حدیث وښایي چېرته دې عوام ته دین وښایي او نه زه دومره فارغه یم د دې نه زه خو عوامو ته الحمدلله دین ښیم مسلمانانو ته دین ښیم ډېر مصروف یم زه سدې ته خو فارغه نه یم چې فیسبوک کولو کوم او د دوی په شان په کمره کې دننه کینم غاښ ماتوونکی جواب او مو توړ جواب ابل زیو لیکلي وي په پنجپیریانو باندې مزایل هغو د هغه ځینې لیکلي دي وي په حیاتیانو دیوبندیانو باندې اټمبم دین نے مزاق جوړ کړی اټمبم او مزایل په یو خبره کې مونږ ختي عوام غریبانان ولی بی دین شوي دي ولی تقوا ختم شي د مولیانو دا حال نه مولیان د الله نه نیری مولیانو دا حال نه چې د الله نه نیری عوامو کې به د کوم ځای نه تقوا او هغه یره به راشي د الله دا خبره شي ده کنه الله نه یره په کار ده علماو ته مولیانو ته نام نهاد مفتیانو ته طالبانو ته ټول د زما د نصیحت چې دې عوامو په موږ باندې ډېر لوی حق دی الله بر د قیامت پورې تپوس کوي دوی ته دین وښایې دا په سوونو په زرګاو ملګري ما سره رابطه کوي وایي ستا دا مسلې موږ اول پیر واورېدو ډېر په کښې لا ماته دا وویل والله العظیم چې دقه شان راته وایي وایي موږ ته داسې ښکاري لکه اوس چې مسلمانان ولی دا مسئلی نیوی قرآن و حدیث کس وی نولی دوی دا نیوی حکایم مولیانو نیوی بین کرده مولیانو دا قصی بین کرده زمانگ فرقه پا حق دا مرد آباد زند آباد زمانگ جند دا دا او زمانگ قاید پلانه او قاید اونا پلانه او چلی واقع